بام د مازدیګري ته وخته یا بس کیسه د مینې برته وخته ستا نظره چې په زه ویشتلی لاړو یا خدای خبر دی سایه چرته وخته څه نری نری خوله دې په مخ وینمه حیراني ده پر انور ته وخته یا پسل گوئے سا سہرتا اختا یا ذکر زدمین اوتے بوتے وائما یا ستاد غم تب میں سرتا اختا مخموشل زندگی زما افگارا وخا پوڑو دیار درتا ہو یا اف دمینے اور کیس ودے دلے زمیں سور کا اف دمینے اور کیس ودے دلے زمیں سور کا ننکو میں دستر گو پردی جانا माला करान जद मुहब्बत बटल के